دا غدا چې د علماو قدر او پیژني، دا هغه علماء کرام چې هغه تاسو ته ټول عمر قران او حدیث بیانی. علماء کرام هغه چې خلق دي چې ستاد جنت ور سره غم دي، ستاد اخرت ور سره غم دي، د دې ور سره غم دي چې الله ته وبخي، د دې ور سره غم دي چې الله ته جنت ته بوزي. غواړي دا چې الله ستا دنیا هم ښایسته کړي او ستا اخرت هم ښایسته کړي. دا د ټول نه اوچت انسانان دي، ځکه خو الله سبحانه وتعالی دوی له د اوچت مقام ورکړی دی. اوس الله د اوچت مقام نه دی ورکړی علمای کرامو، دغه دی اوچت خلک په دې امت کې د ټولو نه اوچت خلک پیغمبرانو پسې هغه علمای کرام دي. علمای کرام د اوچت خلک دي. صحابه کرام ته وګوره هغه علما، بیا تابعینو ته وګوره هغه اکثر علما، بیا دې ولي صحابه کرام غوره خلق دي، بیا ولي تابعین غوره خلق دي. دي علم دي لاسه غوره، دي لاسه غوره چې قران او حدیث دي امت ته ولي دا سند چې مونږ ته کوم را رسیدلی دي. دا قران او حدیث مونږ ته په کوم سند راغلی؟ هغه پیغمبر نه صحابه کرام زده کړی، بیا تابعین او بیا سلسله راغلی. نو په پیغمبرانو پسې غوره خلق صحابه کرام دي، علم یې زده کړی دی، بیا تابعین دي، علم یې زده کړی او بیا مونږ ته دا سلسله راغلی. نو زموږ په زمانه کې چې کوم علما دي، دا اوچت خلق دي. په دې خلقو کې د دې علما قدر وپېژني، مخکې د دې نه چې دا علما ستاسو د منځ نه لاړ شي او سبا نه بیا تاسو ډېرې چیغې ووایئ، ارمانونه وکړئ، افسوسونه وکړئ چې د دې عالم نه مونږ علم زده کړی وی، د دې نه مونږ څه تپوس کړی وی، د دې نه مونږ کتاب ویلی وی، د دې نه مونږ قرآن ویلی وی، د دې نه مونږ حدیث ویلی وی. د هغې نه مخکې د ارمانو د افسوس نه د دې علماو نه فایده واخلئ، د دوی سره کښېنئ، د دوی سره ودرېږئ، دوی په مجالسو کې شرکت وکړي، دوی د زنګنان مات کړي، د دوی قدر او احترام وکړي. یو وخت راشي چې دا علما بنی. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې هم دا خبره ذکر کړې ده چې آیا دا خلک نه ګوري دي ته چې الله وایي زه دا ځمکه کمومه د طرفونو نه، ننقص الارض من اطرافها. د دې څه مطلب دی چې ځمکه الله کموي؟ یو معنا دي، خو د مفسرینو اقوال دي، خو یو قول د مفسرینو دا دی د ځمکې د کمېدو معنا دا ده علماء ولا مرك زكتي سمر علماء الدنيا نزي وقيامة رنيجديكي أو تي سمر قيامة رنيجديكي تدي اسمك إلى جون كميجي علماء تي سوبر من كي من خير أو بركة أو رحمة تهرس من كشتي وتي كل ده كان خلق زمونة كم يدوب أني شوروش أو دير وان شو نبيا قيامتهم رنيجديدي أو بأمتك وفساداتهم ديرشي امت کې به گمراهی هم نه وي ډېرې شي، ځکه چې هغه مخلص خلک، هغه خیرخواهان زموږ د منځ نه روان دي. د علماو تګ زموږ د منځ نه دا داسې نه ده چې یو عام کس په موږ کې مړ شو او لاړ خبره ختمه شو، نه. هغه اوچت خلک زموږ د منځ نه روان دي چې الله سبحانه وتعالی د هغوی د ګواهۍ تذکره د خپلې ګواهۍ سره یو ځای کړې ده، د هغوی تذکره د خپل ځان سره کړې ده. شهید الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. اللوي زقويكو بيويل دي ملائكة وان قويكي بيوي علماء كرام قويكي دي علماء قوي. الله ده خبر زان سر ذكر كريدا وده ما مولي خلق ندي. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الله بوچتي آغا خلق چه إيماني راوڑه دي او آغا خلق چې هغه بیا په دې مؤمنانو کې علم کړی دی، چې چا سره علم دی الله دوی له اوچتې مرتبې ورکوي، رب العالمین دوی له اوچت مقامات ورکوي. نو زما ټولو ته دا نصیحت دی چې د دې خپلو علماو قدر کوي او د دې علماو دا مجالس په ځان باندې لازم کوي. علما روان دي، هغه علما چې هغوی ټول عمر د قرآن او حدیث خدمت کړی دی زموږ لپاره لوی تاوان دی، لوی تاوان دی د امت لپاره. هغه دا دی چې د امت نه د امت خیر خواهان لاړ شي او د امت هغه خیر خواهان ختم شي. نو د خپلو علماو قدر کوئ، د هغوی په مجالسو کې کښېنئ، علم یې زده کوئ، بیانونه یې د علما واورئ، د دوی سره رابطه کوئ، د دوی سره مرسته کوئ، د دوی نه تپوسونه کوئ مخکې دې نه چې دا علم په خاورو کې کېښودی شي. دریم نصیحت ټولو ملګرو ته هغه دا دی، نن سبا د مرګ هر وخت راځي او د مرګونو کوم وخت نه چې انسان پیدا شوی دی او د مرګونو دا سلسله روانه ده. ځکه چې د الله سبحانه وتعالی یو فیصله ده، كل نفس ذائقة الموت، هر نفس بدا مرق دا قونتي دا بسكي، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.